سلامونه درنو لیدونکو او قدرمنو کتونکو، ښه راغلاست او وخت مو په خیر. په پیل کې د خبرونو سرټکی. نړیوال سور صلیب وایي لسو ورځو کې مو د جګړې د 4000 ټپیانو درملنه کړې، او د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وایي خلیلزاد به د تاوتریخوالي د کمولو لپاره پر طالبانو فشار راولي. بلخوا جانکیری وایي په دې پوهیږو پاکستان کې د ترهګرو مرکزونه افغانستان کې د جګړو لامل دي، او امریکا وایي ایران ته یې په وخت کې د کړنو سزا ورکوو. ویډیو تر اخره وګورئ، چینل در سره سبسکرایب کړئ. اوس راځو بشپړ خبرونو ته. د نړیوال سره صلیب کمیټه وایي چې په افغانستان کې د وروستیو جګړو او تاوتریخوالي بشري ناورین رامنځته کړی دی. دغه نړیوال بنسټ له لورې په خپره شوې اعلامیه کې راغلی چې په ډیر ښارونو کې جګړو ملکي وګړو ته مرګ ژوبل اړولې ده. روغتیایي خدمات یې له خنډ او دن سره مخ کړي دي. خلک د خپلو مینو پرېښېدو ته اړ شوي، او د دوی روغتیایي کارکوونکي هره میاشت لسګونه زره ټپیانو درملنه کوي. نړیوال سور صلیب وایي چې د روانې میاشتې په لسو ورځو کې تر دې دمه د جګړې 4240 ټپیان په خپلو 15 مرکزونو کې تداوي کړي دي. سرچینه وایي چې تیره میاشت یې په بیلابیلو ښارونو کې د جګړې د 15000 ټپیانو درملنه کړې ده. نړیوال سور صلیب وایي چې دلته د روانې جګړې ټول زیانونه ملکي وګړو ته اوړي، نو ځکه د شکیلو لورو ته پکار ده چې ژر تر ژره خپلې جګړې پای ته ورسوي او تاوتریخوالی کم کړي. دغه نړیوال بنسټ خبرداری ورکوي چې که وضعیت همداسې روان وي، نو په افغانستان کې به بشري ناورین لا پسې وغځیږي، او د دغه هیواد د عامه تاسیسات، د خلکو کورونه، ښارونه او طبیعي منابع به له منځه لاړې شي. بلخوا امریکا وایي پر طالبانو به خلیلزاد فشار راولي چې تاوتریخوالی او جګړې کمې کړي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت له لورې په خپره شوې اعلامیه کې راغلي چې د افغان سولې لپاره یې ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد قطر ته سفر کړی، څو د افغان سولې په اړه یې په 3 ورځنۍ غونډه کې برخه واخلي. امریکایي وایي خلیلزاد ته ماموریت ورکړل شوی څو پر طالبانو فشار راوړي چې جګړه ودروي، تاوتریخوالی کم کړي او د سولې خبرو ته مخه کړي. سرچینه دغه راز وایي امریکا غواړي په دې غونډه کې خپل دریز یو ځل بیا روښانه کړي چې په افغانستان کې د زور حکومت ورته د منلو نه دی، او له هیڅ هغه جوړیدونکي حکومت سره موافقه نه کوي چې په زور او د بشري حقوقونو په نقض رامنځته شوی وي. خلیلزاد داسې مهال دوحې ته سفر کوي چې په افغانستان کې د ټولنیزو رسنیو کارکوونکو په نوموړې سختي نیوکې پیل کړي دي. ډیر کارکوونکي هغه د افغانستان د اوسنی خونړۍ وضعیت لامل ناکام ډیپلومات او د امریکا د ګټو پالونکی شخصیت بولي. جانکیر بی وایي په دې پوهیږو پاکستان کې د ترهګرو مرکزونه افغانستان کې د جګړو لامل دي. امریکا منلی چې د پاکستان حکومت تر کنټرول لاندې سیمو کې د ترهګرو ډلو او طالبانو امن مرکزونه فعال دي. د امریکا د دفاع وزارت ویان جانکیر بی په یوه خبري کانفرانس کې د خبرو پر مهال د یوې پوښتنې په ځواب کې ویلي دوی پوهیږي چې د پاکستان په سرحدي سیمو کې د ترهګرو امن مرکزونه په افغانستان کې د روانو جګړو او ناامنیو لامل دي. د په وینا داسې هم نه ده چې په دې اړه له پاکستان سره خبرې نه کوي، خو دغه هیواد ته یې واضح کړي چې یاد مرکزونه د افغانستان او پاکستان په ګډون د ټولې سیمې لپاره خطرناک دي. جانکیربی وایي له پاکستان سره د یادو مرکزونو پر له منځه وړلو په خبرو بوخت دی. کیربی په دې اړه لا ډیر جزئیات نه دي ورکړي. امریکا وایي ایران ته به یې د خپلو کړنو سزا ورکړي. د ایران د بهرنیو چارو وزیر انتونی بلینکن په تازه څرګندونو کې ویلي چې ایران په نړیوالو اوبو کې سترو تیل او بار وړونکي بیړیو ته امنیتي ستونزې جوړوي، او په اسرائیلي بیړۍ کې د وروستي چاودنې مسؤل هم ایران دی. د بلینکن په خبره د ایران دغه ډول کړنې په سمندري راش او ورشه کې د نظم د خرابوالي سبب ګرځي، او دوی به یې پر وړاندې اقدام کوي. د په خبرو نړیوالو ته پکار ده چې د بې نظمۍ او ناامنۍ له عاملینو سره حساب کتاب وکړي، او که په دې برخه کې نرمښت وښودل سي ښایي دا ډول کړنې په سمندرونو کې شته سکون له منځه یوسي. امریکا ژمنه کړې چې په خپل وار به د ایران د کړنو جزا ورکړي. درنو لیدونکو، د بشپړ او دقیق خبرونو لپاره زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ، او ویډیو هم در سره شیر کړئ. مننه.